خبر او نظر خبرونه چا ستړي مشي. وسلوال طالبانو د فبروري په 9 نیټه له امریکا سره د قطر په دوحه کې تړون لاسلیک کړ. په دې تړون کې پر مهمو مسایلو توافق شوی و. یو برخه دا هم و چې وسلوال طالبان به له القاعده او نورو ترهګرو شبکو سره اړیکې پرې کوي، خو افغان حکومت وایي چې لا هم وسلوال طالبان له القاعده سره اړیکې لري او د تړون خلاف ورسره اړیکې نه دي پرې کړي. افغان حکومت د طالبان او القاعده ترمنځ د اړیکو د ثبوت لپاره د القاعده د غړو وژل کېدل وړاندې کوي. د اکتوبر په 15 نیټه د غزنی ولایت په اندړو ولسوالۍ کې ملي امنیت د عملیاتو په ترڅ کې د هند لوی وچې لپاره د القاعده د دویم مشر ابو محسن المصري د وژلو خبر ورکړ. هغه وخت امریکا هم ویلي و چې وسلوال طالبان له القاعده سره اړیکې نه دي پرې کړي. د افغانستان د کورنیو چارو وزارت هم ویلي و چې د ابو محسن المصري وژل کېدل د دې څرګندونه کوي چې طالبانو له القاعده سره اړیکې نه دي شلولې. اوس د افغانستان د ملي امنیت ریاست او د فرا والی وایي چې په فرا ولایت بکوا ولسوالۍ کې د دوشنبه په ماخوستن د هند د وچې لپاره ستر مشروع واژه. ملي امنیت وایي وژل شوی کس محمد حنیف نومیده چې په عبدالله مشهور او د پاکستان اوسیدونکی دی. د فرا والی تاج محمد جاهد وایي محمد حنیف ډیر خطرناک و، لیزری وسلې ترمیمولې او د ډیورن دواړو غاړو ته یې سفرونه کول. دا چې لا هم القاعده غړي افغانستان کې وجود لري، نشتون یې څومره خطرناک دی. او دا چې وسلوال طالبانو له القاعده سره اړیکې ساتلې او کنه، روانه خبرونه کې پرې له میلمنو سره بحث لرو. که تاسو هم کومه پوښتنه او نظر لرئ کولای شئ برخه واخلئ. دا د خبر او نظر خپرونه ده چې کوربه زه سمې اولاد دورانه یم او میلمانو دې را سره هر یو متقاعد ډګروال نور رحمان نور او قومي مشر ملک شاه زمان خوګیانه دواړو تخرغلاس پم ستړي مشي په خیر راغلي. نور صاحب کتا سی وای آیا طالبان لال قاعده سره الله هم اړی کلری دلو یو بخون کې خدای پنامه سلامونه تاسو ته خوګیانی صاحب ته او تاسو ډیرو قدرمنو اوریدونکو ته وعلیکم السلام. اجازه راکړئ چې کتا چې په دې خپل اناس کې دا خبره ته اشاره وکړه چې مونږ د دوهې په تړون باندې یو کلیک باندې یو زغرم دا وکړو نظر واچو. دغه د دوهې کوم تړون چې د امریکا او د طالبانو په منځ کې شوی دا د حقوقي لحاظ ډیر کم بوتي او نواقص لري. مونږ په ماغه وخت کې د تاسو د میډیا او د لارې نه هم دا اواز پورته کړی و چې په دې کې ډیر ځات نواقص دي، کم بوتي ده، پکې د افغان حکومت سره چا په دې کې مشوره نه ده کړې، د افغانستان د ولسونو اواز چا پکې نه دا اورېدلې. دا یو پټه معامله و چې د 300 په ترس کې د خلیلزاد او د طالبانو د مشرتابه ترمنځ باندې امضا شو چې هیڅ حقوقي اساس هم نه لري، ځکه دا د دوو طرفو بل په دغه تړون کې اجرایی صلاحیتونه هیڅ نشته. نو دغه په خاطر باندې دا هم د حقوقي لحاظ کمپوتي او نواقص ډیر زیاتو. بل په دغه کې طالبان چې دلته زیات خارجیات با دلته جنگیږي، دغه 22 ډلو کې ډیر خارجیات با جنگیږي دلته، نو دغه خارجیات با چې دي د دوی سرنوشت معلوم نشو چې دا اوس کوم قسم طرف لاړل. په دې کې وزبکان دي، په دې کې چچنایان دي، په دې کې غوریان دي، په دې کې وزبکان دا ټول ډلې ټپلې، په دې کې پاکستانیان دي، دغه راغلي دي دلته دلته عربان دي چې د القاعده په حساب باندې دغه ټول ډلې ټپلې چې دا 22 ګروپ دي د دوی سرنوشت په دغه حقوقي دغه تړون کې سره معلوم نشو چې دوی کچیرته د امریکای سره د خپل تړون لاسلیک کوي لاسلیک کو امضا شو پکې دیش مملکتونو پکې برخه واخیسته. آیا د دې خارجیات به سرنوش بسنګ کیږي؟ آیا هغه به د افغانستان سره خارجيږي؟ آیا په افغانستان کې به د صلح او ثبات راځي؟ دا به دغه نو روس راځي چې خارجیات باندې دې نه وځي. نو بنان که اوس د امنیت شورا د ملګرو ملتونو د امنیت شورا هم په دې باندې اعلامیه خبره کړل چې طالبان خپل اړیکې د القاعده سره نه دي قطع کړي. اما په دغه هوکړه لیک کې چې د طالبانو د امریکای په حساب کې د خالی همدومره یو سطر کې لیکل شوی دي چې دوی خپل اړیکې دغه سره قطع کړي. اما که چیرته قطع نه کړي موږ به کم کم بندیزونه په باندې لګو چې دا دایم یو نقص وو په دغه هوکړه لیک کې. دا هم د هوکړه لیک به څنګه یادونه شي؟ لیک به داسې شوی و چې دغه خارجیات با چې دي دا به ټول د افغانستان خارج شي. دا که هغه مخ خپل مملکت خارجي دل دي که دوی بیا مړی کوي بیا خارج دل به څه معنی؟ هو وس دلته دا اولین به د خلک د دې نه خارج شوی وي. بل هغه نه د دوی مالی سرچینې چې د دوی تمویلې به دغه وچکړې وي.
چې دا د امریکای د پاره ډیر ساده او بسيط کارو. اما دلته چون امریکا صادق نه و په دغه تړون کې او د افغانستان ولسونو ته صادق نه و، دغه سولې ته صادق نه و چې دلته باید د سې اصول هره شي چې تل پاتې سول هووسیږي او افغانستان خلک د بعد دغه شلو کلونو نه غتلويخ کال او پینسلويخ کال پرې دغه شلو کلونو کې سره جنگیدلې دي. د دې په خاطر چې سول هو صوبات په افغانستان کې مېن سره شي، نو دغه په خاطر باندې هیڅ هلي ځلې نه دي کړي. هغه د خپل انتخاباتو په خاطر باندې هلي ځلې کولې. که تاسو په یاد وسیږي دواړه کاندیدان چې ول د افغانستان مسله کې بيخي متوجي اغه نه شول، تشه کولای نه شو ځکه د ډرامپ لاس خالیو صلح تر راوړی او هغه بل خو بایدن خو بیخي په دې باندې فکر هم نکو. نو دې په خاطر باندې ګوره د افغانستان مسله بیخي شاته پرې خوده. که چیرته دغه صلح شوی وای او دوی صادق وای ورته او دغه صلح یې کړی وای، نو دا وته منل چې امریکای خلکو به دته رای ورکول او دویم دفعه لپاره بیا رای جمهور کېده. چون په دغه هوکړلیک کې نواقص کم پتی ډیر و، ولسونو ټول ولسونه ترې نه خپه دي. مونږ تاسو دغه ولس خلک یو، یعنی زمونږ تاسو یو خواصه هم په دې کې نه ده. لکه اوس دوی په کلي کې 5000 بندیان خوشی کوي، اته شپږ زره او سل کسان بندیان خوش شو. اوس که د القاعده او طالبان اړیکو ته راشي لا اړیکې لري که دغه دغه کسانو چې د تا په دې اناس کې وویل چې دا ووژل شو او بل ور په فرا کې ووژل شو، نو دا د دې ښکارندوی ده چې د دوی خپل رابطه په کلي توګه د دوی نه قطع کړې نه ده. دا موسم تمویلیږي، تجهیز کیږي او په داخل د افغانستان کې دوی جنگي دا نو چیرته نه وای خو بس باید دغه سړی ته ووژل شوی. تا بیا هم ډګروال صاحب راګرځو خوجانه صاحب که تاسو وایي طالبان به له امریکایانو سره د قطر تړون ته څومره ژمن پاتې شي، هغوی ویلي په دې تړون کې چې موږ به د ترهګرو ډلو سره او یا هم القاعده سره اړیکې پرې کوو. ولې اوس په افغانستان کې د القاعده غړي وژل شوي، کله چې ابو محسن المصري د اکتوبر په 15مه په غزنی کې ووژل شو طالبان ویاند ویل چې دوی به په دې اړه څېړنې وکړي، لا هم څېړنې نه دي شوي. تاسو دې تړون ته د طالبان څومره ژمنتیا باندې ډاډه یاست یا طالبان دغه تړون ته ژمنتیا ولري؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. در سره مخ کې ډګروال صاحب تاسو د انعکاس ریډیو کارکونکو او اوریدونکو په خاص ډول د وطن سربازانو ته السلام علیکم و رحمت الله وبرکاتہ. وعلیکم السلام. په بخنې سره زه لږ کلیوال سړی یم، ما خبرې لږ زه به دا وایم چې که موږ په دې باندې فکر کوو چې یاره د القاعده سره دوی اړیکې لري کنه، کوم هغه ورته ویلار دی چې دوی اړیکې ورسره نه لري؟ داسې څوک دا ما په نظر څارنه نشته. یوه بل تاسو وی چې دا به هغې له وفاداره پاتې شي کنه، که نه وي وفاداره څوک بیا پوښتنه ورنه وکړي؟ داسې څوک شته داسې کوم تضمین موږ اخیستی چې دوی نه بېرته پوښتنه وکړي؟ سره دام نشته دی. دا د ما په نظر دا بې غفلتې وظیفوي وي چې موږ اوس هم په دې فکر کې یو چې طالبان د القاعده سره اړیکې لري کنه. یاره که د القاعده سره اړیکې نه لري د وطن ویره نه وي نو امن شو ده؟ امن خو نه شو کنه. موږ لکه په هر عنوان هغه که د القاعده عنوان وي، هغه که د طالب وي، هغه که د داعش وي، هغه که د بل وي، هر عنوان چې وي، خو چې افغانان مړه کوي افغانستان ویره نه وي، موږ له یوه خبره ده. زه وایم چې موږ له څه کول پکار دي افغانانو له څه کول پکار دي؟ موږ ټول عمر دي ما په نظر پم دي تیر شو چې پلانې مداخله کوي که نه کوي، دا کار داسې دی که نه دی؟ دا داسې دی که نه دی؟ نو دا د څلوېښت کاله موږ نه پوهېږو. مطلب د حکومت دی که نه یو عوام د ما د حکومت و عوام نه جوړ دی؟ ټول افغانان څوک چې نظام لاندې افغانانو لای ما دغه ده چې افغانانو موږ له څه کول پکار دي؟ حکومت کې به یو څوک راجګېږي هر څه بې کوي نو موږ به ورته ګورو، خو دا خو د وطن خو یې ټولو دی که نه؟ دا مشترکۍ وکشتی ده. زه وایم په نن شرایطو کې دی ما په نظره چې هر افغان دې ځان مسؤول وګڼي چې د خپل کلي نه څنګه کولی شو موږ خپل کلي له امن نه وستی شو. هغه نه په سوالونو راځي، نه تش په دې شعارونو راځي. موږ صرف شعار ویر کوو چې دا مداخله کوي، ودی نه کوي، وفاداره بې پات شي که نه؟ یاره که نه شي کوم څوک دی هغه چې هغه ګریوان له موږ لاس ور واچوو چې یاره دا د تړون نه وختي دي او وختل چی شي ته؟ دا چې دوی هلته د سولې خبرې روانې دي چې تاسو وګورئ موږ خو افغانان یو، د جرګو د لرې نه څه کېږي؟ یعنې چې جرګه کېږي وربند پکې کېږي و تیږه پکې کېښول کېږي، نو دلته په بخارونو راځي، سړکونه میرنوي، هر څه میرنوي. دا د ما په نظر دا د وخت ضایع کول دي چې موږ کوو. بل موږ د خارجیانو خبره ډېره کوو په بخنې سره چې امریکایان صادق دي نه زه یم، نو څنګه به موږ دې هلته یو چې کافر دي موږ دښمن دي، نو د کوپر نه دوست تمه کوي؟
من کله پاکستان لګوت نه سو ير پاکستان ارڅوک د خپل مستقبل د فور غوړی چې خپل مکتب کې کوشش کوي زول نمره شه مسلی خبره من کړه چې د افغانستان طبيعت لري او د افغان وی ځان افغانې د خاورې سره جفاینې د مور سره جفاره نو نور د ارڅوک په دې باندې فکر وکي ای دینم تیری گوچ احمد نوم دیو که محمود دی انقلاب تیر شو ورسو کیا په خپل وخت یاد وخت مجبوریتونه و نامه پرې تړلې په دیم خبره نکو نن په کور راغلې خبره راځي دی خبرو نو موږ وزو چې موږ ټول عمر پم دی تیر شو چې دا د سیده کنه دی دا کوم ثبوت وړاندې کوی را بالکل مطلقاً سل په سلو کې ثبوتونه چا نه ورته پښتنه حکومت تضمین موجود دی بله ای دینه خبره باید روبوسو یو خو موږ چارواکو نمیم دا وختنه دولتي چارواکو نه دوم چې کینی آر جلسه کې چې کین اول خو یو پیغام اعدام پیغام د ګوندیانو لا چې موږ په کور کې ور ما بلوي پیغامونه تیر شي موږ تش پیغامونه ورکو وغه ملي دي موږ سره کې ای دینه تیر شي څه کول په کار دی په دې باندې باید خبرې وکړو په دې فکر وکړو خپل مسولیت مطابق خبرې وکړو ځکه اوس پر جمهور خبره کوم نو د خپل نظر پوښتنه نه ده چې وکړم بله ډګروال صاحب ډیره ښایسته خبره وکړه چې په حواله کې موږ باید په هغه باندې فکر کړی وی چې یار هلته کوم داسې هغه و چې د خارجیانو سره اړیکې شکوي په کوم هغه باندې څنګه ویش کوي څوک شته دلته دا معلومات بیرته وکړي دا دما په نظر دا د وخت ضایع کول دي بالکل اړیکې نه دي شکولي که دا اړیکې شکولي وي موږ وطن ویرانیږي نو موږ لې پارک شه شو موږ لې کوم پارک نه دی چې تر څو جنګ ونه درېږي موږ هېڅ د سولې احساس نه نو بیا طالبانو ژمنه څه شوه هغه وویل چې موږ په دې ژمنه چې موږ اړیکې پرې کوو ژمنه باندې هغه څوک ودرېدی شي چې د خپل اختیار والا وي چې د خپل صلاحیت والا وي څه وایي طالبان مستقل نه نو طالبان دا نو اوس داسې سوال دی مستقل چې وي نو اسلام آباد کې چې کولو چې دا مشورې لتله مستقل چې دی په مدرسه کې دی موږ د سمو الحق زوی له ټول په غوسه دی زم چې دا څوک وسانه سو دی دغه علاج په کار دی چې هغه په خپل ټول ورته سترګې پړې کړي ودي وطن کې هغه کوي موږ دغه سرونه نیولې ناسو اصلي ګنا دی موږ دا چاله باید ګوته ونه نسو دی آر افغان دا وظیفه ده چې دی وطن دښمن څوک دی یو یو خو به رسیږي یره که څملا وینو شو مصروف خو به کوم موږ خو تش خیرې و د وګانې دی کون ډیر نه جوړی دی ورور په دې وطن نه جوړیږي تش پښوارونو ورور وجنه دی باندې شي غاک جخکا او وغار دی باندې شي ونور شي پدې نه کې بس ځان مسول وګڼو چې ټولې وکشته کې نو سیده کېشته چې څوک تختی مته وینو کسین لنه ورځو لسونه باید په وته ورچې دي کې موږ ټول د سره نه شو نو دې دي تاسو یې چې ورته ویلار بيوي کنه بالکل نه دی ویلار هیڅ بیا هم نه ودرېږي نو څه به کوو موږ پدې باید فکر وکړو مننه ډګروال صاحب که تاسو نو پښتو د القاعده او طالبانو اړیکه افغان دولت او امریکا ته څومره غوښت درانه صاحب مننه درنه داخل کې د افغانستان حکومت د پاره د افغانستان حکومت د پاره خو بالکل غټ غوښته ورته او چې دا اوس موږ تاسو روزمره ګورو دا کمانډاختونه ګورو د سلی رښتو او اتیشتو ولایتو کې د دوی تحرکات ګورو د طالبانو او امریکای د پاره هم خطر ده خو د امریکای خو هم د عمر یو کار کړي او چې موږ خپل رابطه ورسره قطع کوو نور خو هغه تک کم ضمانت نه دی ورکړ شوی که چیرته رابطه قطع نه کوم موږ په بندیزونه پتا وسو لګو ما مخکې درته دا خبره وکړله د پټو ښکارا اړیکو څنګه وویل شي د پټو د ښکارا دا ډیر عجولانه کارو دا ډیر په شتاب باندې د خلیل ذات ما تاسو د میډیا د طریقه مول چې خلیل ذات نه غټ خائن په دې امریکا په اتباو کې چې د افغان لاسل هم ده په جنیو په کانفرنس کې چې کوم وخت روس هم هغه وخت کې وو شوروی اتحاد په هغه وخت کې شوروی اتحاد پکې وو پاکستان پکې وو امریکا پکې وو د دې د جنیو د کانفرنس نه دی وازنه خواسته د افغانستان د حکومت دا و چې تاسو به تر دې نه ورسته کې مجاهدین ته سلانه ورکوي پاکستان به دوی به پاکستان کو ته ځای نه ورکي تر څو دوی ملي مصالحه ته راشي اما همدغه سړی وو چې کوم وخت د جنیو کانفرنس ترک او امریکای ته ورسید لاغې نه کومکونه زیات کړ اوس هم د دې په خاطر باندې چې دغه د ډرام د انتخاباتو پروسه ډیره چټکه روانه و دی غوښتل چې په یو شکل د اشکالو کې د امریکایانو په سترګو کې خاورې واچي که افغانان ټول په تبام شي دا اوس چې زه یو نیم افغانان ګورم دا د ایجنټانو په حیثیت کې د عددي امریکایانو سره یا د خلیلزاد سره دا اوس مې نیم صفت کوي ورته چې دا خلیلزاد د غسه خیانت کړی دا ټول خلیلزاد کړی دا دوی اوس وایي چې نه موږ د پاره یو کار کړی دی دا غسه خیانت چې کړی ټول خلیلزاد وکړه دې په خاطر باندې دغه دوه تړون یا هوکړلی کې د ناقص جوړ ک نووس دلته دا د هم د افغانستان د حکومت د پاره غواخ دی هم د امریکای د پاره د بعدي غواخ دی ورته مثلا څنګه بادیګوخ دا لکه مخکې چې په تجارتي مرکز باندې په پینټاګان باندې دوی حمله وکړي صحیح زه درته وایم چې موږ سواج دوی بیا منظم شي بیا هم د حمله وکړي
دلته د ضعیف سلام ضعیف د طالبانو سفیر په پاکستان کې زه د غي د خلې نه دا خبره درته کوم چې هغه ویل چې مونږ لاړلو امریکای سفارت تزال ته ورغلم ما ورته ویل چې چیرته مونږ تاسو اسامه بن لادن تاسو امریکایانو تاسو پلاس کې درکو ای تاسو په افغانستان باندې حمله نه کوي هغه ورته ویل ول بیرته په جواب کې وای چې د امریکای سفیر ته سلام ځای په خپل دا اقرار کوي وای چې هغه راته وایي اسامه په سر زمون کار څه ده که مونږ ته تسلیم کوي کنه کوي مونږ حمله کوو مونږ دا یو ستراتیژیک پلان دی چې باید مونږ افغانستان ته ځان ورسو دا خو مونږ تاسو لپاره یو بانه جوړه کړې ده چې په میډیاو کې چې اسامه مونږ ته تسلیم کوي کنه مونږ حمله کوو اسامه وژنه د مونږ لپاره سخت نه ده نو دې په خاطر باندې د هغوی لپاره ګواښ دی د امریکایانو لپاره پاتې ګواښ اما د افغانستان لپاره سل په سلو کې ګواښ ده دلته د افغانستان د خلکو اواز چا نه د پکې درانه سبب اورېدلې تر څو پوری دغه هوکړه لیک په دې شکل کې وای چې هم د افغانستان حکومت پکې وای هم امریکایان پکې وای او هم طالبان پکې وای او دریم ګای چې ملګرو ملتونه دی اې دې تر نظارت لاندې دا هوکړه لیک به تزمینی باید اخیستل شوی تزمینی اخیستل شوی وای دوی خو اوس راغلل د خلیلزاد په سرپرستۍ باندې دغه هوکړه لیک امضا کړ حتی چې هغه حقوقي کم هغه نه لري دلته کم ارزښت نه لري دې په خاطر باندې چې دلته خپل وزیر خارجه وو معاون د وزارت خارجه وو دا خو دغه سی یو سړی لاره سر نه سړی را پیدا کړی چې راشد افغانستان د مسلې د حل لپاره د سولې د حل لپاره خلیلزاد موظف کړي یعنی دا یو مامور دغه دولت نه ده نو د دې په خاطر باندې د چې امضا کاوه د دې په ضمانتونه ورکړ شوې وای ملګرو ملتو تر سارن اعلان شوې د امنیت شورا تر سارن اعلان شوې وای خو په دې کې د افغانستان حکومت په خپل وخت کې یو څه غفلت هم وکړ چې د دغه ولسونو سره شریک نکړ بد ولسونو سره شریک کړي چې په ما باندې دغه فشار دی دغه 15000 یا 15000 باندې ځو حکومت تاسو ځان سره فکر وکړئ د دغه 15000 کسانو بله شپږ زره کسانو طالب بندیانو چې په دا په یو جنایت کې نیول شوی دي یا په انتحار کې نیول شوی ده یا په انفجار کې نیول شوی ده یا په جنگ په میدان کې نیول شوی ده نو تاسو ځان سره فکر وکړئ د شپږو کلوردوګانو قدر دوی جنگي شپږ کلوردوګانو کرا هر کمی که زر نفر په حساب باندې یو کلوردو سره دا جنگيږي په میاشتو او پښپو باندې دوی پیرې کوي تر څو پورې واسکر د پاس پوسټ نه راښکته شي او دوی په لزری شو سلام باندې وولي نو دلته د دې په خاطر باندې چې دلته حکومت هم پکې ناغېړي کوي ځکه فشار پی باندې ولسونو سره خبره شریکه کوي چې مونږ باندې فشار ده او دغه فشار په نتیجه کې مونږ باندې بندیان خوشی کیږي بله آیا مونږ یې خوشی کو آیا مونږ یې خوشی کو بله کو سره د دې چې دولت کې هم ناخوالې ډېرې دولت خو دې لپاره د بندیان خوش کول لپاره مشورتي لوی جرګم راو بلل ورته دا ګوره شپږ زره کسان خوشی کوي او په 240 نفر کې اوس مونږ به تاسو غلوې جړکی دا هم د وخت ضایع و دا هم د وخت ضایع و څو ځله د ولس پریکړه نه و نو دا یو څو کس فرمایشي خلک ورغلی ول ما ځکه تور سره ناس ټول یعنی دا ټول ورته او بل لټول نه خبره دا و دي کې به یو څو خلک صادقه خلک متلی ډیر خلک بمتلی اوس هغه ویل چې ټول راځي نو دا 240 نفر نورم خوشی کوي دا 100 نفر نورم خوشی کوي چې لاړ شي دا 100 راشي د دې دا اوس ځان سره تاسو فکر وکړئ په کڼلار باندې دوه میاشتې زیات په دې په کڼلار باندې تیرې صحیح تر دا اوس پورې دوی له اصلي اجنډا ته داخل شوی نه دي دا به کلونه اخلي د پاکستان نه بدای مستقیما هدایت اخلي د پاکستان نه طالبان هدایت اخلي او د هغوی د هدایت بل جنگي خلک چي دي چې اوس په دغه زمونږ تاسو په دې ولایت کې جنگيږي دا هغه خلک نه دي چې هغه د دوه امر تابع وسی هغوی وډاله د تاسو ځان سره په تلویزیون او تاسو د مځغه میډیا ولر نه موږ ګورو څومره وته کړی سار کې راشي نو ما هغه خوارو غریب طالب وګوره زغه ځکه چې هغه تر اوسه پر سپلاکو کېده هغه لا کرمچ تر اوسه په خو نه کړو بله نو دا طالب او هغه طالب خو بیر فرق لري څنګه کله چې د اوربند امر وشي به ټولی مني د ګوره تا اوس هم په دغه رقم باندې تر اوسه طالبان ور باندې د مراد نه اعلان کړی دی او د همدغه وجه په تیر اختر کې چې اعلان کړی و هم خال ډزې وشوي زی شاید ما چې خال ډزې په تیر ځای نه کې وشوي او بل دوی هغه نه هماهنګي نظامی خلک دغه کسان چې په دوه کې ناسي هغه سره نه لري ځکه دوی وي مونږ جنگيګو مونږ په زور داخليګو مونږ حکومت سقوط کوو او دلته چې زمونږ د خپل خوخي حکومت جوړو دلته سو چې ملا هیبت الله او ملا عبد الغنی برادر خپل کې هم غږی نه لري د ملا هیبت الله او ملا غنی برادر د دوی خبرې خود دواړه به سیاسي خلک دي زه هغه جنگي قومندانان خیم لکه د ملا عمر زوی ملا یعقوب چې دا نظامی کمیسون رئیس ته
مسئول ده یعنی دای اغه نه هماهنګی نه لري دغه خلکو سره ځکه دوی په میدان دی جنگ کې هم دوی قربانی هم ورکي او دوی په دې باندې پوره متيقین دي چې موږ د زور بلار نه چپکولې شو مننه ډګروال سي تاسو ته بیا هم راګرځو خو ګیانه سب کته وای د القاعده او طالبانو د احتمالي اړیکو د شتون په خبرګون کې افغان حکومت ته څه پکار دي یوازې عملیات وکړي کنه نور اقدامات ته اړتیا شته زه وایم چې منګ دې خبرو نه باید روزو اقدام ل ضرورت ده نه منګ له څوک په سوال سول روړي او نه په سوال ډګروال صاحب دا یو خبره شهره طالبان به مغه نه وکاش کې دا به اتفاق وي خو هغه به اتفاق دومره نه دي چې څومره منګ فکر کو منګ کې ډیره ګډوډه دي شته دې کې شک نشته چې نظامیان وغه دا مشکل لري خو هغه دې بل چا په پروګرام روان دي اډازو ولام دي مغه ریموت کنټرول یې وځي کې دی او هغه دې سیاسي خلکو ټول هغه تر شا یوټیوب دې مغه هغه کوي وسلی خپل ډازي نه کوي یوټیوب کې په کوي خو د افغان حکومت تفاره منګه خو افغان حکومت هم په قرار نه پوری کوي بندیان مینه خوش کول وی دا سول نه غوړي بندیان نه خوش کوي چې خوش کول منګه هغه زوایم چې من کاتي دریز وای دی من حکومت ولري د سې کاتي دریز چې نور دی بندیان د اعظم یم چې دا څوک بندیان دي دم باید خوشی کی زکه دی د مرغې د میزدان هغه د میزدان علی پی جګر کې نیوی چې بندي شې دلته تر بهګه او ته جوړ دم دلته تر ترزي هغه سی هغه شته نه چې هغه تر کوم له پکار دی نو دې نه چې به بندیان نیوی خده حکومت نه می غوښته نه داده بل چې په کلی کې د حل لاره د افغانستان د حل لاره د ملک او ملا د چرسه جوړی کی زه کدل ته ملکان د فرض ارسه جواز لري او ملا سوال لکې نه ولې د سرسایم څوک نو ور کوي نو ملا جنگ دی ملار ملا د فکر کوي چې دا جنگ دی ما سره دی د افغانان خه مسلمانانو څوک نو واچا څوک شي مونږ دا وغول مونږ یو چې اسلام مونږ خیال نو چې مونږ خیال ما مونږ ملای راخسته دی مغه په مونږ پیتوار کوي وختنم دولت نه دادا چې خبرې خو مونږ په یو حالات کې موږ غوړ چاپ سي خبرې کوو ای خبرو نتیر باید کاتی د ریز وشي دی وطن دښمن یو به اصلاح لري یو به نه لري اصلاح والا چې وی هغه کې باید اصلاح راشي چې نه وی هغه نور هغه په کار هغه دی وطن نه دی کدی دی وطن وینو خو په وطن به زړه درد کړي وو حکومت نم غوښتنه دا ده چې په کلی کې ملک او ملا سره جوړ کا چې ترڅو ملک دادی ما یو کلیوال نظر دی چې ملک او ملا په کلی کې جوړ نشي په افغانستان کې نو سول راتل شي ځکه راکو ته کوم سربازه نشي ودی ملک او ملا تر منځ کوم وطن شته زه مثال درته ملک لدی مرستو نن ولی تاسو باور وکئ چې د شیرزادو منګه شیرزادو ملکانو کونجاړي راغلي وي د تقسیم کړلې په جلال آباد کې ولسلې ولا کبیر کړی وي او ملا په کلی کې دی ملا چې د دین درسې یو سوال کوي یاره دروازه کې ویلو خدای مو بخو وځي پاره وړه چنګریزي درسې 5000 روپے پیس ورکو ملک لبی سودو هوټل کې ډوډۍ ورکو په سو تل لو کلی کې ملا په سرسایه جنجال دی نو ملا به پیتوان ورکوي په یان تاسو چې ملا ته ماش ټاکل شي حکومت لخوا باید ټول جمعتونه ټول جمعتونه باید د جواب کا په هغه پر صاف کړي ټول مدرسې ویلي موږ مدرسې خو په خپل هم د موقع پیدا کړي چې بل مدرسې کې سبا کې د تر ازي په موږ کې ویلي موږ مسلمانان دا خبر خو تاسو کړي چې باید دوی دوه ترمنځ هغه واټن راکم کړي شي مثلا کې دوی ته کوم امتیاز ورکول کیږي هغه د ملا ته مقلل شي د القاعده او طالبان د احتمالي اړیکو برخه کې حکومت باید څه وکړي حکومت اوس چاپی چوي مثلا چې د القاعده غړي د استخباراتي معلوماتو پر اساس هغه وژنې یې نیسي ایواز اندغه عملیات بستی کنه دوی شکایت وکړي نور نړیوال ټولنې ته یا ناتو ته یا نور هغه بنسټونه چې په دغه برخه کې حساس دي هغه یې کنه ایواز افغان حکومت عملیات نو زه ما چې د شکایت چې مونږ چاله کوو هغه یې نوي نه د دوخيله دوه چاور سواله کومه سي لاړه دوخيله تر کم لاړه غي نه خو مخکې په بندیم دغه مخکې چې ډګروال صاحب وی چې د طالبانو سفیر خبره وکړه چې موږ دا یو بهانه ده نور موږ مرګ څه سخت دی آیا دوی نه ګوري زه هم د ما په نظر چې دا د وخت ضایع ده چې موږ یو چې دا احتمالي اړیکې شته کنه څه کول پکار دی دښمن دی موږ دښمن دی هغه کشه زمان وی که ګل زمان هغه که احمد وی که محمود افغانستان ویرنوي او افغانان مرکوي هغه د خاورې دښمن دی په نمونه باندې خبره موږ نه کوو خودی ما په نظر دی هغه چانه چډازي بنګ باندې کوي د غینه د داخلي چې څوک سره مکران دی د غو علاج پکار دی دا ټول په دی باندې پویګو موږ دی څوک موږ جوړوي نه چې نړیوال ټولن ته پکار دی نړیوال ټولن له باید هغه وکړي رضا وکړي باید مللي متحد کې دوه ویر کینو موږ خپل ته هیڅ غنه کوو د نور دنیا ول سره کونکي غاګ جک شوی نه ویل ته نړیوال ټولن لګه کړی وي د یارې لري نه باید کار واخلو د کوم لري نه چې موږ کول شو خپل هغه باید دوام ورکو یعنی غفلت پکار نه دی لاندې خبر
درنو اوریدونکو تاسې له انعکاس رادیو څخه د خبرو نظر خبرونه اورئ. که تاسې هم کومه پوښتنه لرئ کولی شئ په 0 اړیکه واخلئ. اوریدونکو اړیکه کې دی راغلو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. په خیر راغلی. ستړي مشئ، نوم مو واخلئ. څوک؟ بلې او آواز دی راځي، مهرباني نوم واخلئ. کوم ځای ماړی کنیولې؟ نوم می عبدالواحد دی او مولای خالص پاملو نه ماړی. عبدالواحد استر همشه خالص پاملو نه. نو کومه پښتنه یا نظر لری؟ دا څه نظر کوم دا دی خو دې وکی چې تاسو سره پر کې موافقه. مهرباني پتا خبرې ملک صاحب مو کې لیاو او تپخپل ما او ټول خلک د خبره باندې خپوی دي چې د کاسه لاندې نیم کاسه را زه خې معلوم دی راغه معلوم دی. مطلب څنګه نیم کاسه ته په مخه مونږ وخت دی کو کو وخت نه دی کو نو زه په دې خبره تایرانې ما چې کورونه کوټه شورا معلومه ده، د خبر شورا معلومه ده، امریکایانو ته معلوم دي. بیا که تاسې فکر دا کونړ ډېر وخت د پاکستان نه په توپونو باندې وسته او اوانونو باندې، نو په هغه وخت کې د قومندانانو ته کرجي صاحب بدلېدي ویلې چې دا توپونه راخوانه راځي او زمونږ دا کونړ وړي، نو د امریکایانو ورته ویل چې موږ لانه ده تصدیق کړې چې دا د کوم ځای نه دا توپونه راځي. نو امریکایانو ته په سیند کې دننه موضوع چې دا دا چې د القاعده او طالبان احتمالي اړیکې، اوس د القاعده بل غړی په فراه ولایت کې وژل شوی. افغان حکومت وایي چې طالبان القاعده سره اړیکې لري او طالبانو له امریکا سره په تړون کې ویلي وو فبروري په 9 په قطر کې چې دوی به له نور ترهګرو ډلو سره اړیکې پرې کوي، خو افغان حکومت او امریکا وایي دوی لا هم اړیکې نه دي پرې کړي. تاسې په کوم نظر یا دوی رښتیا هم اړیکې لري او که لري باید څه وشي؟ زما نظر خو دا دی چې تر څو پورې قمر باجوایی کنه نو دا دوه ګروپونه چې څونه دي دا ټول د سره متحد کړي دي او یو د بل سره هلین دي، او تر څو چې پاکستاني نو د افغانستان کې به جنګ او دا کوم ورور مسره دي چې مخالفت کوي هغه دا خپل نظر دی. خو تر څو پورې چې پاکستاني په افغانستان کې به جنګ او د پاکستان د سیاسي د مشرانو سره چې زمونږ مشران خبره حل نکي تر هغه پورې اولین ظلم سخت ظلم دا وشو د کرزي صاحب په وخت کې چې دلته کوم ښارګوټي د مهاجرو دپاره جوړ شو، رئیس د مهاجرانو یوه یوه نمره په درې درې لکه خرڅه کړه. په هغه وخت کې چې دا زمونږ مهاجر راپورته کړي وی اوس زمونږ مشران وایي په هغو وخت کې ویلي چې مونږ مهاجرو ته خرچه برداشت کو، داسې په جنګ باندې کومه خرچه دوی کوي صرف ته شمځکې ور نکللې او په یوه نمره باندې 2 لکه 5500 1000 روپۍ ته اخیستلې. که دا زمونږ مهاجر راغلي وی او په دې خپل ملک کې زیر په زیر شوي وی نو هلته مونږ ته القاعده هم معلومېده او طالب هم معلومېده. خبر نه جوړ دي چې موږ خپل بچي خپل ورونه نیم هلته ایښی دي نو دلته پرېښی دي بس موږ مننه کوم. عبدالواحد روز ستاسو نظر واخیستل شو. بل اوریدونکو اړیکه کې هم راخلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. ستړي مشه په خیر علي، مهرباني نوم واخلي. لکم زه مننه کوم زه نه زه سر کو نه ته کوم تاسو هم تاسو مې مننه ته سلام نه نه کېل وړاندې کوم زه وخت لا یان نظر تاسو باندې کوم. مهرباني چې څنګه افغانان په خپل ملک سره ځان نه ونه پیژنه چې زه څوک یم. زه اول څوک یم انسان یم چې انسان یم څوک یم افغان یم افغان یم د مسلمان یم. که چیرې موږ دا احساس په ځان کې پیدا کړو ځان نه پیژنو نو دا مشکل حل کیږي. بله خو اصل کې موږ خپل ځان نه پیژنو ځکه هلکه به ګوس غلامانې که څو یو بل چاوګي پر ولاړ دی څو بل چاوګي پر ولاړ دی چې زما نظر خو هغه فکر هم دغه دی د اورېدونکو هم دسې نظر غواړم او دغه مشرانو چې دلته ناست دي دې په دې باندې یو لږ نظر غواړم چې نظر ورکړي. مننه ځان نه ونه پیژنو تر امې شب موږ هم دغه سي دا چې ته خبره ده چې تا سره اړیکه پرې کړو تا سره نه دا نه پرې کیږي. او نوم یادونه دی ځل بیا وکړم دې شو نن صاحب کناره. ها صاحب کناره مننه کو کناره شه خو وخت ولرای بوله وريدون کې مړی کې. السلام علیکم. بله السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړي مشه په خیر راغلی. تاسو څوک لکم زه
مریم خبرونه دی اوریدلې ده؟ مهرباني، چې نظر لری د طالبانو او القاعده د احتمالي اړیکو پاړه. اې پرې شو بل اوریدونکو راخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی مې شي په خیر. مننه خیر اوسې. سلام تاسو یو خوبوم الملک یو د نکاستو اوریدونکو ته. وعلیکم السلام. مهرباني نو مو واخلې لکم زموږ برخه خښست. مننه چې کله شي د بلیکې مال ګلګل سر خوونه. شفیق الله. شفیق الله. شفیق الله. شفیق الله ستړی مې شنو کوم نظر پوښتنه لري؟ زه من منونه دا پوښتنه لرم چې دې بار بار غوښتنم کوي کنه دې نو ته وایي چې خلک یې پاکستان نه دي یا دې نور ملکونه دي او دې وایي موږ ساري کې پرې کوو چې دې به ته دې باندې زور واچي ځکه دې انده تاسو نسلي کو سره نه کوي چې موږ به دا خامخا دا کار کوو دې ته به دا اړي کې موږ خپل کار کوو کنه او په دې باندې به ته صحیح تاسو کو سی او لکه خپل خپل نظر مې ته وړاندې کی چې لکه فشار دا سبب وکړي لکه فشار په چا باندې فشار څوک راوړي؟ افغان حکومت، امریکایان، څوک پر دوی باندې فشار راوړي چې دوی ژوند پاتې شي؟ باید په دې باندې افغان حکومت باندې افغان حکومت کې فشار راوړي ځکه دا موږ سبا آینده یو هغه پاتې غنډې ولادت دي چې تاسو خپل نامه کړی او لاس کې موږ سره دا فشار نو مطلب څه دی؟ پوځي فشار راوړي کنه نور ډیپلوماټیک له هڅو کې مننه کوم شفیع الله ورور. ایواڑی کبل راخدا ورسته اړی کی. السلام علیکم. بلی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستوری مشی. بلی السلام علیکم. وعلیکم. زمونږ आवाज درځي؟ आवाज درځي د ما پښتنه دا ده کنه. نوم دی واخلې او ځل کمزنه داړي کنيولې. نوم می سبحان جلالات خان. مهرباني جلالات خان. سبحان استړی مشی. ما پښتنه دا ده افغانستان کې غصول به دې ناراضي توای ښه. چې د هر سړی لاسونه په وینو سره دي او هغه په چوکۍ ناست دي. بله. هغه نه غواړي چې دا سوله اوسي. په دې نه غواړي چې سوله اوسي چې دا حکومت جوړ شي. مانه پښتنه کېږي بیا مانه مثال هغه کېږي دا کله سوله غواړي چې بیا دوی دواړه په سوله نه جوړېږي. باید درېم ته واک ورکړي چې هغه رقم فیصله وکړه باید سره جوړ. مننه کوو یوسف خانه. دا د اوریدونکو نظرونه مو چې دوی ویل چې پاکستان سره باید ستونزه حل شي، خصوصا عبدالواحد ویل بیا په دې کې نو سائم کونړی دا خبره کړه چې افغانان باید خپلو کې جوړ شي. شفیع الله ورور بیا ویل چې باید په طالبانو باندې یا هم په وسلوالو ډلو فشار راوړل شي، هغه ډیپلوماټیک وي یا هم پوځي وي، تر څو هغوی دې ته وادار شي چې سوله وکړي او له نورو ترهګرو ډلو یا نور شبکو سره اړیکې پرې کړي. یوسف خان هم دا خبره وکړه چې خپل په داخل د نظام کې داسې خلک په څوکۍ ناست دي چې هغوی سوله نه غواړي بلکې جګړه کې ګټه ده. مهرباني تاسو نظر اورو ډګروال صاحب. مننه درانه صاحب. د دې ټول ورونو نظر موږ واورې دا ټول قابل د قدر دي او هر کمې د ولسونو هغه आवाज ده چې دا په ټول خپل نوبت باندې ویلي. او زمونږ واقعا زمونږ په دغه حکومت کې تر اوسه پورې سیاسي اجماع نه ده جوړ. په حکومت کې ما شخلی حتی د کور ټول مصارف ورکي مګر ملاتړ د پاکستان نه کوي. د پاکستان نه ملاتړ کوي او وایي چې هیڅ پاکستان نه په هلمند په جنگ کې نه دا وژل شوی او حال دا چې جنازې روانې دي پاکستان ته. حتی هغه کته پښتانه هم په دې باندې اعتراف وکړي چې ګوره څومره جنازې را روانې دي دغه نه. اما دوی د پردیو ګټو ته ژمن دي. دوی پردیو ګټو ته ژمن دي. موږ تر اوسه پورې سیاسي اجماع نه لرو او کله چې ته موږ سیاسي اجماع لرو دلې نو داخل د کورنۍ کار خو موږ پوره کړی و سرته خو موږ رسولای و پاتې کېدو بهرنۍ بورډ دی ځکه د افغانستان جنگ هم په داخلي بورډ لري هم خارجي بورډ لرو. اول زمنګ د پاره مناسبه خبره دا و چې زمنګ ټول سیاسيون رابران دي ټول په وجه بوي.
خو مګر دا چې دوی چون غلامان دي د پاکستان د ایس ای او د هغه جنا ما شخلی خو زمان ګیلا د دې ورونو چې دا کوم نظرات ول په دې کې یو ګیلا دا دی چې ته چې دومره ضعیف رئی جمهور اوسه چې هغه وای زستا ټول کشفی او استخباراتي منابع دارا پور در کوي چې پاکستانیان په هلمند کې جنگيږي په قندار کې جنگيږي په روزګان کې جنگيږي اما یو سړی سر را پورته کوي او هغه وای چې دا یو من جنگيږي دا ټول زیاتګي دی واسي شنه کارتونه راکېستي دي د موږ په سينو یې چولې دي تا دا راکښ نه کوم محکمه ته تا سره ولیت دا راکښ نه کو پرې د چې دا وطن بیخي غشي دا وطن بیخي ور وخلی د دې طرفداران راوځي دا بسته د خارون ته ور وچی لسوزیدل نه بنور سوزیدل زمون ولسونه روز مرا په جنازو کې وی په پاته هو کې وی په پادیرو کې وی نو د دې نه بنور بد حالت په کوم ځای کې راشي بهترینه خبره پکې دا دی چې موږ یو سیاسي جماعت لاړو او دغه واحد غګپور ته کو د صلح په خاطر باندې او په دغه هوکړه لیک باندې یو لسره بیا یو لیدنه وشي په دغه کې چې کوم نه واقعي دي کوم بوتي دي هغه به لری کی دلته خارجي بورډ ډیر قوی ده د داخلي بورډ نه دوی که سلوارم سیاسي اجماع دلته ولري په داخلي د افغانستان کې خارجي اجماع او خارجي بورډ ډیر قوی ده په باندې ځکه چې البته امریکا ده البته اروپا ده اوس کولای شي چې د افغانستان حکومت اروپا ته توجه وکړي اروپا اوس د اروپای ټولنو هیوادونه د امریکای د سره ډیر پټاکر کړي دي د هغوی د خواستو سره پټاکر کړي دي ګوره امریکایان ول وتلو وزو امګه د ناتو سره منشي ول چې تر هغه وخت پورې به چې مونږ تر څو پورې دلته القاعده او لمن زلاړ نشي نو دلته د دوی نظرونه سره مختلف دي نو دغه نظرونه د مختلف اوس د القاعده شتون دلته شته دوه کسان د نږدې ورځو کې وژل شول کچیر داسې وی امریکا غواړي چې افغانستان نو د امریکای وتل خو په هیڅ شکل کې نه د مخ خپل د ملازیب خبره درته وکړه امریکا تر 2015 کال پورې د عربو ټول تیل ختميږي او هغه په دومره اسانۍ باندې د افغانستان تر اغل نه د چې دومره په اسانۍ به افغانستان نو وزي او د عربو تیل ختميږي دوی به په داسې مملکتونو کې هلته سرمایه گذاري وکړي او هلته به پاتې شي چې هغه معدنیات ولري هغه تیل ولري هغه غاز ولري چې تر اوسه پورې هیڅ لاس نه دا خوړلې نو امریکا دومره په اسانۍ باندې د افغانستان نه نوځي خو جانا شبکه تاسو ولی القاعده افغانستان انتخاب کړی داسې ډیر نور ملکونو هم چې بدلته لاړ شي هلته ناغیز نه خپل چاري منظم کې افغانستان کې ورته بستر خبره برابر دی څنګه افغانستان کې بهتر زکه د خبر افغانستان د سی ټولنه د کپرابې څوک باندې خبرې وته کوي مونږ وته جوړو مونږه د سبا کرته نه غوې چې ځاړې وته کوم درته په باندې پریوځي چې د سبا کرته نو خو هغه له سړې چې ډېرې تبیداری کوي څوک نو دلته خو وروره په سوناتو طریقه وسیګ نور چار شي کوي دا په سوناتو برابر دي په دې خبره نه کوو غوځې ما افغانانو لدايه ما چې افغانانو ورونو لګ د سی فکر وکه چې شو دی دي چا سره وخوري سړی غي سن کانه خيږي په دې خاوره کې تر شنکیږي مغه دي مونږ مورګانی خوري هغه شو دی مونږ خرو د خاوره مور د وېدی سره جپا دي خپل مور سره جپا ده دي دي خاوري دي بچی سره جپا دي خپل مور دي بچی سره جپا ده هر وخت سره واخده هیڅ لم پر دین شو ویلې هیڅ کوم پر دین نه ده خو وسم په دغه باندې فکر وکه چې خلک دي خپل ملک دی پاره چې کوي مونږ چې کوو ا دې نه روزه ا مونږ چې شهرن کې نه اٹک لازم او سمرکان لازم او دلته پولی مټک کې مغو قدرت چلیږي دې نه رزه روزه کلی نه شروع کې دې ځان نه شروع کې خطور لتور وي سپین له سپین وي هغه بیا چا کوي وخت نه مې د افغانان نه دا چې خپوسه در باندې نسته دا اجزا ته وایم چې مونږ تش په منځو خوري وبخي چې لخرې و د وګانې کوو خیرو د وګان نه روزه لاس په کار شي هر سړی خپل کلی کې چې وطن دښمن ګوري او ته مخې له ودرې مرو خواسي مې دا اوس مري زارې پاتې یم خو دا وخت نه ډګروال صاحب وخت کم دی تاسو کې وای د طالبانو او القاعده اړیکې او بل څومره مهمې دي ډیر زیات مهمې دي او یو برخه د طالبانو ته بالکل زیات مهمې دي هم باندې کوم برخه باندې په مالي لحاظ په جنګي لحاظ او هم د تمویل او تجهیز لپاره ډیر مهمې دي او بل مانوي قوت باندې زیات دي نو هغه د مانوي قوت نه بغیر د تمویل او تجهیز نه د مانوي قوت ور سره ده او تر څو پورې جنګيږي پنګیزه باندې جنګيږي واغه یو نمونه په شکل کې خپل نفر ته ورخي چې ګوره دا یو د کوم زینو نه راغلي د کوم مملکتونو راغلي د افغانستان کې جنګيږي مونږ خو به لدینه زیاتو جنګيږي دلته انګیزه ورکول کیږي دلته مورال ورکول کیږي د طالبانو د پاره نو د دې لپاره ډیر زیات تر مهم ده نو د افغانستان حکومت د پاره لازمه ده چې د ملګرو ملتو امنیت شورا ته وباسي تر څو پورې د دوی اړیکې وسره ختمي کی او د ما بیا هم ټینګار باندې ده چې په وکړه لیک باندې سره یو تجدید نظر وکړي تر څو پورې دا وکړه لیک باندې اساسونه ګړل شي ځکه د یک نواقص او کمبوتګان ډیر دي
تر څو پورې چې د القاعده سره د ټولو ترهګرو ډلو سره د نورو ترهګرو ډلو سره د طالبانو اړیکې قطع شوي نه وسیږي افغانستان کې سوله او ثبات نشي راتلی. ډیر مننه کوله تاسو دواړو. د بحث نچور همداو چې ډګروال نور رحمان نور ول افغانستان کې 22 ډول وسلوال جنگي چې د امریکا او طالبان ترمنځ تړون کې ورته اشاره نه شوي باید تړون کې ذکر شوی وای چې نور ترهګر ډلې افغانستان نه وېستل شي. د طالبانو او القاعده اړیکې د افغانستان دولت لپاره په جنگي برخه کې ګواخ دی او په نور برخه کې هم د امریکا لپاره د سپتمبر 11 غونډې حمله لا کېدل شي او غوښتنه دا و چې دغه د دوه کوم تړون چې د دیبان لسره کتنه وشي. ملک صاحب قومي مشر ملک شاه زمان خوګانی به ول چې ولس او افغان حکومت باید وطن جوړ کړي یو موټی شي. مطلب دا چې طالبان هم افغانان دي او باید د افغانستان ودانولو کې ونډه واخلي. بل خبره دا وکړه چې طالبان دغه تړون تجمن نه پاتې کیږي او پریکړه کې دوی مستقیل نه دي بلکې د نور خلکو تر فشار لاندې دي. د القاعده پر وړاندې باید نور اقدامات هم وشي چې نړیوال ټولنې ته باید اعتراض وشي. دا هم د باس هغه یو مهمه برخه د امریکا او طالبان ترمنځ هوکړه تش د کاغذ پر مخ ده او تضمین یې نشته. ته تاسو دواړو نړۍ مننه کوو چې بحث کې مو سره ګډون وکړ او برخه مو سره وکړه. تاسو نه مننه. ژوندۍ دې وي وطن سربازان. مننه. د انعکاس رادیو درنو اوریدونکو د خبرو نظر خبرونه هم دومره وخت لري. الله پامه.